الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم دا مختلف نومیریکلز دي د فرست ایئر چپټر نمبر 1 نو یو دا اگزامپل دی بالکل لکه دا موږ لکشن وایو نو دا چې دی وایي چې what is the mass of 0.5 moles of calcium carbonate د calcium carbonate فارموله سره CaCO3 د دې موږ ته چې دی لکه مولز راکړی دی او ماس موږ ته څه کېږي ماس موږ ته غواړي نو دې سره به خامخا کوشش تاسو دا کوئ چې لکه ګیون ډیټا به خامخا اخلئ ځکه په دې کې هم په دې ګیون ډیټا کې هم د اکثر په دې روبرس کې د بورډ چې کوم مارکینګ کېږي نو اکثر ګیون ډیټا هم یو نمبر ورکوي نو کوشش کوئ تاسو ګیون ډیټا ضرور اخلئ ښه نو موږ دا دلته کې څه کېږي د اکارډینګ ټو نومیریکل مطابق موږ له ماس اف کیلشیم کاربونیټ چې دا موږ څه کېږي دا موږ مین ریکوایرډ دی دا موږ غواړي موږ څه کېږي غواړي دې سره سره نمبر اف مول چې دی موږ راکړي دی څومره دی 0.5 مولز دي زموږ سره ټیک ده دې سره سره که موږ مولر ماس لکه دا پکې زموږ سره په کار راځي نو چې دلته کې سال کې نو ښه ده نو مولر ماس کیلشیم کاربونیټ کوم د کونو 40 ګرام چې دی د کیلشیم ویټ دی اټامیک ماس دا شان کې د کاربونیټ 12 دی او اکسیجن چې دی زموږ سره څومره دی 16 دی او ټوټل اکسیجن څومره دی 3 دی نو 3 ملټیپلایډ بای 16 نو چې دا ټوټل زده کوم ماس څومره زده دی مولر ماس 100 ګرام پر مول لازم سره اوس د دې بیا څه کوم سولوشن موږ څه کوو سولوشن کوو د سولوشن مطابق موږ تاسو به چې ایز وی نو د موږ ته فارموله معلومه ده کنه چې نمبر اف مولز لکه تاسو د خپل نومیریکل مطابق تاسو لیکن تاسو داسې لیکلی شئ نمبر اف مولز اف کیلشیم کاربونیټ هم لیکلی شئ نو ماس ان ګرام دا به دا ګیون دی څه دی ګیون دی ډیوایډ بای مولر ماس دا بالکل سمپل فارموله ده امید دی چې دا به تاسو بالکل یاد په دې پریویس لیکچر کې موږ دا ډسکس کړي هم نو موږ ته چې دی موږ ته څه غواړي موږ ته دا مین ماس راغواړي سره غواړي ماس نه غواړي نو که تاسو ماس غواړئ نو یاره دلته هم په مولر ماس کې ضرب ورکړئ چې دا څه شي کټ شي اول ته په مولر ماس کې ضرب ورکړئ داسې هم کولی شئ یا چې د کراس ملټیپلیکیشن وکړئ څه وکړئ لکه دې لاندې څه نشته نو 1 دی چې کراس ملټیپلیکیشن وکړو داسې به شي چې دا ما کراس ملټیپلیکیشن وکړو نو ماس سره راغلی ماس ان ګرام راغلی که نه سره راغلی ماس ان ګرام مین دغه دا کیلشیم کاربونیټ دا ماس ورسره کېږي کوم موږ غواړو نو سره څه شي نمبر اف مولز څه شو نمبر اف مولز دا زموږ سره راغلی multiplied by molar mass multiplied by molar mass نو تاسو چې دی سمپل چې دی به دې ضرب ورکړئ نمبر اف مولز چې موږ راکړي وو څومره دی 0.5 مولز دی سره دی 0.5 مولز دی او مولر ماس چې دی هم مین کیلکولیټ کو نه سره 100 ګرام پر مول سره 100 ګرام پر مول سره دا مول بدل ته کټ شي او دا 100 او 0.5 چې ضرب وخوري نو د دې نه زموږ سره سره ځي د نه زموږ سره 50 څه شي دی 50 او دا دوه چې کټ شي پورته څه پاتې شو ګرام پاتې شو نو زموږ سره راځي 50 ګرام اف کیلشیم کاربونیټ دا زموږ سره شو د دې دغه زموږ سره انسر راځي نو تاسو به دې باندې څه شوي کلیر شي زموږ سره بل یو پریکټس پرابلم 1.2 دی په دې کې موږ ته وایي چې هاو مینی کاپر ایټم کاپر لیټر نیم CuP آر یو مین کیوپر هم دی نو سمبل سره Cu دی کاپر ایټمز آر پریزنٹ ان 0.5 مولز اف کاپر اوس ګورئ لکه موږ چې دی د دې مطابق ډیټا موږ څه غواړي نمبر اف کاپر ایټم چې دی دا زموږ نه غواړي دې سره سره نمبر اف مولز اف کاپر چې دی موږ راکړي موږ څه کېږي راکړي دي ور دلته یو خبره بچی دا هم یاد ولرئ چې که پرس که ستاسو نه لکه ټیک ته نمبر اف مولز هم سره تقریبا مختلف فارمولې دي نو که پرس که کاپر ایټمز لکه د ایټمونو خبر راتله نو بیا به تاسو دا فارموله استعمالوئ نمبر اف مولز از ایکول ټو نمبر اف ایټمز یا مالیکولز یا مین پارټیکلز هر څه تاسو لیکلی شئ آینز فارموله یونټس وغیره لیکلی شئ او ډیوایډ بای اوګاډو نمبر بیا به دا فارموله استعمالېږي ګورئ ښه تاسو کنفیوز نه شئ او که ماس والا راکړو بیا به هغه ماس والا فارموله استعمالوئ دې نه مخکې نومیریکل کې چې موږ وکړه که نه چې ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس چونکې دلته کې خبر ده د نمبر د کاپر ایټمز د مین د نمبر خبر ده نو تاسو بیا دا فارموله استعمالوئ سیکنډ فارموله زموږ سره اوس چونکې زموږ نه څه غواړي نمبر اف کاپر لکه دا ته هم لیکلی شئ چې نمبر اف کاپر ایټم نمبر اف کاپر ایټمز نو که دا تاسو دا کول فایند کولی شئ نو دلته په یو ګاډو نمبر کې دلته هم ضرب ورکئ او دلته هم څه وکړئ په یو ګاډو نمبر کې ضرب ورکئ که دا ملټیپلیکیشن ضرب نشئ ورکولی دا مشکل نو مین کراس ملټیپلیکیشن وکړئ دې لاندې څه شی دی څه نشته نو مین 1 دی نو دا 1 به د چا سره ضرب وخوري د دې نمبر اف ایټم سره مین کاپر ایټم سره او دا نمبر اف مول چې دا به سره ضرب وخوري دا دې سره کراس ملټیپلیکیشن تاسو به بای کراس ملټیپلیکیشن نو زموږ سره به څه شي زموږ سره به دا دغه داسې راشي چې نمبر اف کاپر ایټم موږ بس ولیکو نمبر اف کاپر Cu ایټمز کاپر ایټم سره دا کاپر ایټم سره دا راغلی مین نمبر اف مولز څه شی راغلی نمبر اف مولز ملټیپلایډ بای یو ګاډو نمبر د شارټ کټ لیکم Na ٹھیک شو
اوس نمبر اف مولز ته به تاسو بیا ولیکئ چې بای پوټینګ ویلو نو نمبر اف مول چې دی زموږ سره څومره دی 0.5 moles 0.5 moles multiplied by اوګاډو نمبر څه دی 6.023 into 10 raised to the power 23 مین دا زموږ سره لکه ایټم زموږ سره رااله اوس په تاسو چې ضرب ورکوئ دې دوه ضرب ورکوئ کیلکولیټر کې به دا پاور پکې دا ته پرې دی دا وروسته بیا لیکئ نو 0.5 له کیلکولیټر کې تاسو 0.5 وایي ملټیپلایډ بای 6.023 چې دا دوه تاسو وایي نو ان آی تھنک چې د دې راځي مین 3.011 ټیک شو دا رالی او باقي به سره دا ولیکئ ملټیپلایډ بای 10 raised to the power 23 copper atom شو 10 raised to the power 23 mean copper atom نو لازم سره شو د دې پریکټس پرابلم موږ سره د دې انسر د دې سره د سره انسر رالی اوس example number 1.4 کې چې موږ ته چې how many formula units formula units دا mean number of formula units هم تاسو ویلی شئ are present and mean mass موږ راکړی دی in 125 gram of hydrated copper sulfate mean چې د یو copper sulfate سره 5 ته penta hydrated هم وای penta mean 5 وځي د پر چې هم given data بالکل تاسو ته بالکل کلیر ده چې زموږ څه غواړي زموږ فارمولا یونټس اف hydrated copper sulfate چې زموږ غواړي دین علاوه given mass موږ راکړي چې mass of copper sulfate چې د څه دی given د څومره دی 125 ګرام دی molar mass چې د موږ د فارمولا کې څه په کار راځي چې موږ دلته کیلکولیټ کوو خبر ده molar mass of copper sulfate چې د څه دی 16 د 64 د copper دی پلس سلفر چې دی 32 دی او ټوټل اکسیجن چې دی 4 دی نو 4 او د اټامیک ماس اف اکسیجن چې دی څومره دی سره 16 دی نو مین 4 ملټیپلایډ بای 16 دا به 64 راځي او واټر چې سره څومره دی 5 دی او د یو واټر چې کوم سره مولر ماس دی هغه سره سره مین 18 دی نو مین 5 ملټیپلایډ بای 18 نو چې ټوټل د موږ مولر ماس رو باسو نو دا موږ سره څومره رالی 250 ګرام پر مول 250 ګرام پر مول اوس د فارمولا مطابق چې کوم سره ریکوایرډ دی موږ دا نمبر اف مولز والا چې کوم فارمولا ده اوګاډ والا هغه موږ یوز کوو مین از ایکوال ټو نمبر اف فارمولا یونټس ملټیپلایډ بای اوګاډو نمبر نو چونکه زموږ سره زموږ ریکوایرډ څه دی فارمولا یونټ زموږ غواړي نو دلته هم تاسو په اوګاډو نمبر کې ضرب ورکولی شئ او دلته هم څه کولی شئ په اوګاډو نمبر کې ضرب ورکولی شئ نو اوګاډو نمبر به د اوګاډو نمبر سره کټ اپ شي او دلته موږ سره نمبر اف مولز سره په اوګاډو نمبر موږ څه کوو مین ملټیپلایډ کو که دغه نشئ کولی نو تاسو سمپل هم ویلی شئ چې چونکې د دنه لاندې په ډینامینیټر کې څه نشته دی تاسو لیکلی شئ چې بای کراس ملټیپلیکیشن لاندې د څه شی دی 1 دی لاندې د څه شی دی 1 دی نو تاسو مین بای کراس ملټیپلیکیشن لکه د فارمولا یونټس په د 1 سره ضرب وخوري زموږ سره د سره ده فارمولا یونټ سره د سره ده فارمولا یونټس اف کاپر سلفیټ از ایکوال ټو نمبر اف مولز په n باندې مین n هم لیکلی شم شارټ کټ او اوګاډو نمبر شارټ کټ څه شی دی n کیپیټل A کیپیټل دا زموږ سره فارمولا رااله چونکې زموږ سره نمبر اف مول زموږ سره مین فایند نه دي که نه نو د اسانۍ لپاره داسې کار وکړئ چې دې اکویشن ته اکویشن نمبر 1 لکه 1 وته یو ته اکویشن نمبر A وایي او دې ته څه وایي اکویشن نمبر B وته وایي څه ته اکویشن نمبر B نو موږ چې دی موږ څه کوو موږ دا نمبر اف مولز فایند کوو موږ څه کوو موږ نمبر اف مول فایند کوو نو د نمبر اف مول د فایند کېدو لپاره چې دی تاسو سمپل داسې کولی شئ چې as we know that number of moles n is equal to mass in gram mass in gram divided by molar mass لکه په molar mass باندې به څه وکړئ ډیوایډ کړئ نو چونکې mass چې دی زموږ سره mass زموږ سره موږ راکړی دی که نه څومره دی 125 ګرام دی څومره دی مین زموږ سره شي دی 125 ګرام دی زموږ سره او molar mass څومره دی 250 ګرام دی نو 125 چې دی مین mass in gram سره 125 ډیوایډ بای molar mass څومره دی 250 ګرام دی 250 ګرام چې کله دا تاسو مین ډیوایډ کړئ نو سره زموږ سره 0.5 مول دی سره 0.5 مول اټ مین چې n د څه برابر رالی n چې دی n is equal to څه نمبر اف مول سره څه برابر دی 0.5 مول دی سره 0.5 مول بس په تاسو ډایرکټ دا وایي که نه چې دا ویلو راوالی پوټ دس نمبر اف مول چې کوم کیلکولیټ کو په اکویشن نمبر B کې څه کوي پوټ اپ کوي لکه په دې اکویشن کې څه کوي په دې اکویشن کې زموږ سره پوټ اپ کوي لکه دا چې زموږ سره دا n بل د ضرب وخوري دلته څه کېږي ضرب وخوري نو سمپل چې زموږ سره لکه تاسو داسې لیکلی شئ چې فارمولا یونټس از ایکوال ټو فارمولا units of copper sulfate is equal to like n value sada n زموږ سره 0.5 رالی multiplied by اوګاډو نمبر نو اوګاډو نمبر سره 0.623 into 10 raised to the power
23 دا زموږ سره دی دغه لکه د دې مین ان موږ کیلکولیټ کړلو او یو غاړه نمبر چې موږ ته سره بالکل کانسټنټ ویل دا موږ ته ویلو برابر ده معلومه ده نو دې دوه په کیلکولیټر کې به دې دوه سو کې دې دوه په تاسو 0 ضرب ورکړي دا بل په تاسو پرې دی جو دلته تاسو په کیلکولیټر کې ضرب ورکړي دا سره راځي 3.011 دا راځي او دا به سره دا کوي ملټیپلایډ بای دا به سره ولګوي انټو 10⁻23 نو this is the formula units of hydrated copper sulfate. That was practice problem 1.3. That here what is the mass of 1.204 into 10⁻22 atoms of lead. The lead name the plumbum symbol show PB. How was the given data مطابق نسواري mass of lead واري ټیک شو دا نه معلومه دی او دین علاوه نمبر اف atoms of lead چې دی موږ راکړي دي دا څومره دي دغه مین 1.204 into 10⁻22 atoms of lead ها دغه شان اټامیک ماس یا تاسو ته مولر ماس هم لیکل شي د lead څومره دی 207 دی ټیک شو کله تاسو په پیریډ ټیبل کې وګورئ بالکل کلیر دی نو سره 207 دی اوس موږ سولوشن ترازو سولوشن نو که سولوشن تاسو ګورئ کنه بالکل په دې سولوشن کې زموږ سره خبره کړې مين لکه چون کې زموږ سره نمبر اف لیډ والا نو دا فارمولا به تاسو استعمالوي دا مولز والا مين نمبر اف مولز ایکوال ټو نمبر اف مين تاسو اټم هم لیکل شي یا مين چون کې دا एग्जाम्पल या न्यूमेरिकल मुताबिक موږ سوالې کو لیډ ایټمز ډیوایډ بای اوګاډرو نمبر ډیوایډ بای اوګاډرو نمبر زمونه څه غواړي زمونه ماس غواړي موږ څه غواړي ماس چون کې دا ماس په دې فارموله کې نشته دی کنه موږ ته موږ بیا سکو نو موږ تر پته چاره موږ بیا نه دینه کارالو چاره نمبر اف مولز چې زم سره سږي دي نمبر اف مولز ایکوال ټو مین ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس نو تاسو دا دوه د مستبیل پټ کړئ چې نمبر اف مولز ایکوال ټو څه شي دا څه برابر دی نمبر اف مولز ایکوال ټو ماس ان ګرام mass in gram divided by molar mass دا ډایرکټ تاسو کولای شئ دا څه برابر شو is equal to دغه زړه راول کوي number of atoms number of lead atoms divided by Avogadro number زمونه غواړي څه زمونه ماس غواړي زمونه څه غواړي ماس ټیک شو کنه چې ماس زمونه غواړي دلته هم په مولر ماس کې ضرب ورکړه دلته به څه کې ضرب ورکړه په مولر ماس کې څه کې په مولر ماس کې دلته هم ضرب ورکړه او چې دا کم دا کوم اپریشن کوم نو به دلته هم دلته به څه کې ضرب ورکړه په مولر ماس کې څه کې په مولر ماس کې دلته هم ضرب ورکړه مولر ماس کې ما دلته هم ضرب ورکړو چې دلته ما مولر ماس کې ضرب ورکړو دا مولر ماس په شي کټ اپ شي نو دلته به زموږ سره شي ماس ان ګرام زموږ سره واځي پاتې شي ماس in gram is equal to number of lead atoms divided by Avogadro number multiplied by molar mass په molar mass کو رسو کما ضرب ورک multiplied by molar mass په دې فارموله کې وسو کوي بالکل ویلو پټ کوي کنه نو تاسو دا لیکل شي چې mass in gram number of lead atoms څومره دي 1.204 ټیک شو کنه موږ لیکلي دي n to 10⁻22 ټیک شو ډیوایډ بای اوګاډو نمبر 6.023 into 10⁻23 او مولر ماس سره دا لیډ موږ وخت ویل دا څومره دی 207 ګرام پر مول دی نو که تاسو په کیلکولیټر کې ویل پټ کوئ نو دا براواله په دې باندې به دا ډیوایډ کوي ها دا به څه کوي دا براواله په دې باندې څه کوي دا به زموږ سره ډیوایډ کوي چې دا په دې باندې ډیوایډ کوي دا سره زموږ سره او بیا ول بدل کې لکه په 207 کوله ضرب هم ورکړي کډاره کې کوي یا چې دا سودار ول بدی باندې سو کوي بدی باندې تاسو ډیوایډ کوي نو دا زو اصل په کیلکولیټر باندې کوم چې دا ستاسو خبره شي بالکل کلیر شي زموږ سره ټیک شو نو دا تاسو دا راوخلئ زموږ سره چې دا سکیږي زموږ سره مین 1.204 ډیوایډ بای 6.023 ملټیپلایډ بای مین دغه 207 نو دا سره زی 41.37 بل دا خبره مې یاد ولرئ که دا زموږ سره لکه چونکې بیس سیم دی که نه بیس سره سیم دی دا پاور پسې اخوا پورته خیږي نو چې پاور اخوا وخیږي لکه دا داسې هم لیکلی شي 10⁻22 ملټیپلایډ بای 10⁻23 نو چونکې بیس زموږ سره سیم دی نو دا به تاسو ایډ اپ کوئ چې ایډ اپ کوئ زموږ سره دا به سره شي از ایکول ټو 41.37 ملټیپلایډ بای نو چې دا زموږ زه ایډ اپ کوم نو دا به څه شي -1 شي څه به شي -1 چې -1 زه دغه لاندې راوباسم نو 1 ور 10 هم راځي سره 1 ور 10 نو دا داسې هم لیکلی شي 41 یا دا ډیسیمل دی خو هم راتلی شي دا کلی شي 41.37 دا څه برابر دی 1 ور 10 برابر دی څه برابر دی 1 ور 10 برابر دی نو دا په 10 باندې ډیوایډ شي ټیک شو که نه نو از ایکول ټو دا سره دی 4.0
4.137 ګرام راغلی 4.371 دا سره لیدا کاپر چې کوم زموږ سره کم دغه زموږ سره ماس ریکوارډ هغه سره زموږ سره د دې 4.137 ګرام برابر راغلی. نو ان شاء الله چې دې زموږ به تاسو کلیر شوی کوشش کو چې نور نومریکل هم موږ حل کو دا غیله باندې اجازه تر کړئ. الله پاک